مسافري دې ډېره وکړه مسافري دې ډېره وکړه رنګ مې د هیر دی په نامه دې یادومه واه مسافري کولی نشي زوی صاحب مسافري کولی نشي زه ور یادېږم په درېیمه ورځ راځي او لمټیم که تدخل گئی دی راکا لمټیم که تدخل گئی دی راکا د غرور ډاکې ستا غرور مې ژړوي نه مسافرۍ کې ژوندون ګران دی ولا چې ګران دی د پردیو ستمونه چې د زړګي رضا یې نه وي چې د زړګي رضا یې نه وي کورونه یې وران شه چې په زور یې واده وینو واه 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 او خدایه دا مور یې لیونی کي خدایه دا مور یې لیونی کي مین پیزه یې موسې بل له ورکوي نه او په زړه کې پټر بند ګران یې په زړه کې پټر بند ګران یې خلک وي خیور د سترګې نه درجګومه او زما جانان پکې مزدور دی د ښار مزې خو به د نورو خلکو وخای په زړه مې ته خدای رو نه کړې په زړه مې ته خدای رو نه کړې د بلې مینې سول مې خولې ته نه رسینه او د داړې څړ ته شخله روکا د داړې څړ ته شخله روکا کاګا وګا شه چې لړم چې چلیم په نیمه شپه مرور لاړې په نیمه شپه مرور لاړې دغه زیاتی به دې تر مرګه یادوم او نصیبه وچ کوهي ته پرېوځې نصیبه وچ کوهي ته پرېوځې چې ته راخېږې زه به لارې ته لایم او د زرو قدر په زرګر وي د زرو قدر په زرګر وي د وړکو قدر په سرتورو جنوي نه په زړه مې ته وې خدای را نه کړې په زړه مې ته وې خدای را نه کړې اوس که تمامه دنیا راکړې څه یې کومه که سړی ډېر په زړه محکم وي که سړی مسرور صاحب که سړی ډېر په زړه محکم وي چې د اشنا له غېږې ځي ژړا ورځي نه مسافرۍ مې زړه نری کړو په نه خبره مې ګیلې زړه ته راځي مسافرۍ ته دې ځان جوړ کړه چاړه راواخله ما مسافري کولی نشي زه ور یادېږم په درېیمه ورځ راځي مسافري کولی نشم پلار ته مې وایه چې راولېږي خطونه او څوک یې دیدن پسې ړندېږي څوک یې له کټه غورځوي چې خوب راځي نه او که غږ مې اورې غږ راوکړه که غږ مې اورې غږ راوکړه د مازدیګر سترګې مې یوړل ارمانونه او په بل وطن ورکه لالیا درپسې ژاړې د وطن مازدیګر زما ټوټې ټوټې زړګیه چې مازدیګر شي په ژاړو دې ټولومه او پلار یې الین مورې دوبۍ ده لورې کشتی ده مسافر پورې کوي نه څه په وایې پلار یې الین مور یې دوبۍ ده لور یې کشتی ده مسافر پورې کوي او جانان اسمان ته لاره نشته لیلا مجنون په بایسکل ختلی دي نه مسرور صاحب مسافري بده بلا ده د ډېرو پیغلو یې رکړل ارمانونه خونده وړی منی ورخ کې خونده وړی منی ورخ کې وړی ګرمې وي منی پیغلې ودوي نه تا په سفر ځواني زړه کړه تا په سفر ځواني زړه کړه او زه د وطن حالاتو زیړه نری کړم چې راپسې نشي قرآنه چې راپسې نشي قرآنه زه د جانان لپاره لاس در باندې ږدم زه په ښکاره ژړلی نشم زه په ښکاره ژړلی نشم د پیاز په ټوکې اړوم وخت تېرومه او لالیه چېرته یې غږ وکړه د دنیاګۍ خلک دې مړ حساب او ښه ده چې تا لرمه خدایه په بندګانو دې زه هسې نازېدمه او په کول کې سره ګلونه خوان کی په کول کې سره ګلونه خوان کی ټیکري کې زیړې ګولې رټې خوان کوي او د جیلخانې کړکۍ ته راشه دا ما اوس ویله زه په کول دې روخلم پنسۍ ته کېږي زبردست لنډی ده که ستا رضا وي زه به لاړ شم مسرور صاحب که ستا رضا وي زه به لاړ شم زما دی به ما ته ویښه ناسته وینه او ستا د مجلس یاران مې رات شه ته یې مشغول کړې زه یوازې ناسته یم او مسافري دې ډېره وکړه منګل دې ډکه شه ته زر راشې او مسافري دې ډېره وکړه کلي ته راشه لوی واړه دې یادوینه او مسافر ته شوې خواره زه شوم خواره دې مور شه چې سفر ته دې او ټول مسافر وطن ته راغله ټول مسافر وطن ته راغله یا یار خپه ده یا له قصده نه راځي نه او په توره شپه مې ګور ته کوز کړی په توره شپه مې ګور ته کوز کړی چې دا بې ننګه خو بیا ولې پوتې شي نه او یوه ټپه زه آیم
دومره بستا لارو ته ګورم وای ورای رغی وره دومره بستا لارو ته ګورم چې په وربل مې غڼې واچوي جالونه او په تور لحد کې به نارې کړم زه له دنیا نه ارماني راغلی یم او د پچاهۍ محل مې پرېښو د پچاهۍ محل مې پرېښو للیه تا سره په بن خوشحاله یم او ته به مې یو ځای بل ځای ګورې زما به ستا دیوال ته ساه ختلې وي نه او د جنۍ تګ د مړو اوبو دی د جنۍ تګ د مړو اوبو دی لکه د خټو دیوال غلی ولوېدم او پښتون د تیښتې سړی نه ده چېرته د غره لمنه ګوره مړ به وینه د نیمې شپې راتله د ورکشه د نیمې شپې راتله د ورکشه سکروټې مړې شوې اوس هیرو ته ناسته او که بېوفایي دې کړې نه وای که بېوفایي دې کړې نه وای زما د زړه د تخ باچا به وای میینه ما وفادار ګڼل یاره د کوڅې ماره په ټګۍ دې وخوړمه دا ورستی لانډې دي دا وي ورستي مکړې د ځوانانو محفل